استخاري موز دي او دلت الدعاء استخاره بودي كتاب كعنوان ورکړه ځکه چې دا كتاب د دعاګانو دی دا كتاب د څه دی د دعاګانو دی نو دې کې ګوره رسول صلی الله علیه وسلم وی اذا هم احدكم بالامر کله چې یو کس په تاسو کې د یو کار اراده وکړي فليركع ركعتين من غير الفريضه نو دوه رکعته نفل مونځ دې وکړي من غير الفريضة يعني نفلي موز بغير ده فرزي موز ده ديزي كي منك تمسلا واضحة شو چي منك بسو ركات موز كو دو ركات موز كو خود دلتا مسلا يادك گورا او ده دير فايدة من مسلا ده او دير اهم مسلا ده چي كرت استخاره كي چستا ذهن خالي چستا ذهن سي خالي تب زن بالکل الله تعالی کی خو چې دا اول ندی په ذهن کې دغه کار چولې دی چې دا به کو او بیا استخاری کې نو دلته کې دي چې استخاره تعالی فائدہ درنه کی ځکه چې تا خو یو خبر یقیني کړی دا نو ته مشوره د الله سره د څه کې او د الله نه څه غواړي لکه اوس یو سړی دی لګیا دی زه تجارت کوم دلته یا دلته خو زړه دا دی چې دلته کو او بس ښه پخه اراده کړې دیم استخاره کوي پوه نه شو زما په دې مسلې نو څه به کې ذهن به خالي ساتي ته چې کله استخاري مونځ کوې که نه یا د استخاري دعا غواړې نو ته به مکمل ذهن خالي ساتي نه دې طرف ته نه دې طرف ته بیا دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې کله تاسو د یو کار اراده وکړئ دا کار کم یو دی دا فایده یې ده کوي په دینداری کې څوک استخاری نه کوي ښه کومه دینداری چې واجب وي لکه اوس یېره استخاره کوو چې د سحر د لمونځ وکړو که ویله کړو څه خیال دی نو ستا څه خیال دی چې الله به ستا زړه ته څه واچي چې سهار لمونځ مه کوه دا خو دین دی ښه استخاره کوو چې دا نشه پرېږدو که نه دا خو حرام دی نو ستا څه خیال دی چې الله به ستا زړه ته څه راواچي چې نشه کوه استخاره کوم چې دا ږیره نوره پرېږدم که نه دغه بلیډ به وام راوام څه خیال دی په حرامو کې څوک استخاري نه کوي په واجباتو کې څوک استخاري نه کوي په مستحب سنت کار کې هم نه کوي الا چې کله مستحب کارونه ډیر شي لکه اوس یو دینداري د واجب نه ده یو کار دې مخې ته راغی چې یاره دا وکړم بل کارو مخې ته راغی چې یاره دا وکړم یاره دا وکړم مثال پیسې ورسره دي چې دا په کوم کار خیر کې ولګو نو اوس دې ټیم کې دې استخارو کې دې دپاره چې په دغه کارونو کې کم یو دله مخکې کول پکار دي یا بعض کارونه داسې چې هغه د واجباتو سره تعلق ساتي کې استخاره کېدای شي لکه اوس یو سړی حج له روان دی او خبر شو چې یاره په لاره کې ډاکوان دي شوکی کوي بد امنی دا حالات خانه جی اسی مثال پیرا درکو نو دے استخارہ کئی چی دے کال لہا جو کم کر روان کال لوک یا دے حج لروان دے یو طرف تو تا پلانے ہوئی زبر سر عمل گرے شم بل طرف تا پلانے ہوئی زبر سر عمل گرے شم نو دے استخارہ کئی چی کم یو مل گرے کم دے چا پا بو کی بخیری ورسیدی بگنه نور دینداری که استخاری نیشتی استخاره کهو چه دشپی تاجودی که گوه نکو سی دکن لی جاسی ضرورت و تا نیشتی تاجودی که ده ها را پاس اللہ تا بدره که دیگه تا استخاره که من خیر غالو کنه نو سیو سڑه وی چه تاجودو کم که اودشم
ډیره دوبه او جوهره مسله ده واضح ده خیر به څه کې دی تهجد اوس د دې نه علاوه چې څه دي په هغې کې ته استخاره کولی شي تجارت واده کور جوړول ځمکه اخیسته ګاډۍ اخیسته دا اوس هغه خبرې دي چې دې کې سړی سوچ کې پرېوځي چې خیر به په څه کې نو دلته به ته استخاره کې رشته کې چېرته دې کور کې به خیر وي او که نه وي او دا اول نه به ورته زړه څه ساتي خالي او دا نه چې د دغه کور د جرې مې سمه خوښه ده وي ځان پرې وژنم خو استخاره به مو کوم ته که زر استخارې وکړي تا هغه طرف ته اراده کړې ده ته به ذهن بالکل خالي کې کاروبار تجارت زه رشته هر څه کې نو بیا به داسې کار وکړي چې اودس چاردام به وکړي داسې لکه څنګه چې ته منزله کې نو نیت به وکړي په زړه کې هر عبادت لپاره نیت دی دلته به ته نیت د څه وکړي د استخارې د منزه بیا به دوه رکات وکړي دوه رکات مونځ به وکړي دا به فرض نه وي لکه اوس یو سړی وي چې زه سهار د مونځ هم دوه رکاته دی موږ وایو نه ده حدیث کې دی من غیر الفریضه ها دیسې کېدی شي چې ته یو نفلي مونځ کې ورسره ته اراده د استخارې هم وکړي لکه د یو سړي دا عادت دی چې د ساق وخت کې نفلي مونځونه کوي او په دې کې ده د یو دوو رکاتو سره اراده ده څه وکړه د استخارې هم وکړه دا هم صحیح ده ځکه چې دا فرضي مونځ خو نه دی که نه نو ساق مونځ هم وشو استخاره موشو بیا دې چې کله سلام ګرځي چې کله سلام ګرځي نو اوس دوه طریقې دي او دواړه د دې حدیث نه ښکاره کیږي نو ځکه بعضو علماو یو ویلي ده بعضو بله او بعضو ویلي دواړه روا دي او زموږ خپل ځاني په دقې زړه مطمئن ده الحمدلله چې دواړه روا دي یا د سلام ګرځولو نه مخکې به دقه دعا وغواړي لکه مو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته خوولی ده او یا چې دی سلام وګرځو د دعا به وغواړي دواړه طریقې صحیح دي د سلام ګرځولو نه مخکې هم غوښتی شي د سلام د ګرځولو نه بعد هم غوښتی شي هغه دعا څه ده هغه به ووایي ثم لیقل ګوره دا مسله د کوم ځای نه ثابته شوه چې د سلام نه مخکې هم کېدی شي سلام نه بعد هم دلته دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي کتاب خو تاسو سره دی فلیرکع رکعتین من غیر الفریضه نو دې دوه رکعته وکړي د فرضي مونځ نه علاوه ثم لیقل بیدې ووایي اوس دلته دا خبره واضحه نه ده کړې چې دوه رکعته ختم کړي او سلام وګرځي بیدې ووایي که نه دوه رکعته چېرې ده ختم شي او په آخري قاعده کې ناسي په هغې کې ووایي ځکه کله چې د مانځه په آخري قاعده کې کینې او په رسول الله سلم درود ووایې نو د هغې نه بعد خو ته هره دعا غوښتی شي نو هلته هم ته د استخارې دا دعا د الله نه غوښتی شي الدعا دا ده اللهم اني استخيرك بعلمك یا الله زه ستا د علم د لاسه یا ستا په علم باندې تا نه خیر غواړم استخاره من گوی کنه خیر گوختو تا وی و استقدیروک بی قدرتک او ستا دا قدرت دا برکت نا دا خپل کار پا کولو کی طاقت وار یعنی تا قادر باچای ما لقدرت راکا اصل کی او خبر دا ذکر کما استخاری کی او معنی پرتا دا دیر غٹا جہو رکمون بکی سوچو انسان الله ته داسې ښکاره شي که نه او داسې مخامخ کي ځان چې یا الله زما هېڅ طاقت او هېڅ پوهه او هېڅ هم نه یم ستا په مخ کې نو دلته یې ووایي که نه یا الله خیر راکړه یعنې ستا خیر ته محتاج او یا الله ستا قدرت ته محتاج یم چې څو پورې تا ما له طاقت ته یو کار کولو نه یې راکړی ما سره طاقت نشته الله اکبر
چې کله در الله طاقت نو در کړی کنه د دنیا په بل طرف واړو کته زمانه دغه کارو کو به ماته وای او چې کله الله طاقت درک نو ست بیا خپل قدرت ته ګورم چې څنګه الله تا ته کار اسانی نو دلته وی چې واستقدرک بقدرتک دا دعا به ان شاء الله تاسو ته یادی ښه ګمان به ساتو ځکه تاسو په ژوند کې ډېرې استقارې کړي که نه یاد وی که نه بیا موږ راشو تپوسونه کوو چې زموږ په دې کارونو کې خیر نشتی تا د الله نه چې د خیر غوښتلی دی چې ته خیر وی تا په سجده کې چېرته الله ته هسې ویلي دي بغیر د استخاري د دعا نه چې یاالله زه دا کار کوم په کوم کې چې خیر یې هغه راته نصیب کړه یا زما په دې کار کې برکت واچوه واسألك من فضلك العظيم او ستانه ستا د لوی فضل سوال کومه نو سوالونه څه وشو نه چا درې وي درې څه شی دي خیر لنډې ته ووایه ته بې څنګه پوه شوې طاقت نه طاقت د کار کولو او د الله فضل خیر دي وغوښتو فضل دي د الله نه وغوښتو او طاقت دي وغوښتو د الله نه فإنك تقدر ولا أقدر يقينا أنت قدرت لري وزو قدرت نلارا ما تبصو شوي كان چه دي استخاره كي باصل كي بندزان الله تدا سي رحكاره كي چه زمان سر حيث ومشتو ده حقيقت دي. ما أولا كايت ونوي أنتم الفقراء إلى الله أو اغا حديث قدسي تاسو بسوسو پيري أو ريدلي حديث كي رجي رسول صلى الله عليه وسلم الله وي ايد آدم بچيا تاسو ټول وږي یې مګر هغه موړ دی چې زه ورته رزق ورکړم تاسو ټول لګړ یې مګر هغه پټ دی په جامه کې چې زه ورته جامه ورکړم تاسو ټول الله وي بې لارې یې مګر هغه په لاره دی چې زه ورته لاره ورکړم او زه ورته لاره وښیم ته ګورو دنیا کې څومره خلک داسې ګرځي چې هغه ماړه نه دي او څومره دي چې ماړه دي دا چې موړلی دی اله موړ شوی دی چې کله الله موړ کړو نو زموږ سره څه دي څه دي موږ سره هیڅ نه نشته که دغه الله موږ ماړه نه کړي نو څوک به ماړه کړي انسان انسان مړولی شي کلي کې مو خیال کړی علاقه کې داسې کور نیم غریبي نو دا خلک ولا څوک یو شی لېږي څوک بل شی لېږي خو غربت دغه ختم نه شي هلته الله رب العزت نه یې لیکلي د هغه په نصیب کې مړې ده او چې کله الله په نصیب کې ولیکي مړې ده یو بس هغه ټولې مسلې حل شي زمون مسافر دا حقیقت ته څوک به خپه کیږي هسې به خپه کیږي زموږ په دې مسافرو کې ډېر داسې وو چې هغه د ملک نه په دې راوتیري چې رنوڼۍ دره کې نه لګېدو نن هغه سړی د ګاډو د بنګلو مالک دی رب العالمین چې موړ کو یو موړ شو نو چې الله موږ نه مړی والله که څوک هم ماړه کړي او چې الله دا جامه نه راکوله که نه نو الله که څوک هم پټ کړي په جامه کې نو ځکه هر څه خپل هغه رب ته حواله کوي هغه ته عجزي کوي هغه ته فریاد هغه ته جړاګانې نو د حاجتونه به دلهم پوره کړي او دې مخلوق ته به ذلیل هم نه وي نو دې ځای کې ښه صفای وایي چې یا الله ته قادرې زه قدرت نه لرم بیا څه وایي ګوره وتعلم ولا اعلم او ته پوهېږې او زه نه پوهېږم ته پوهېږې زه نه پوهېږم ولې وانت علام الغیوب الله اکبر او ته په پټو خبرو باندې پوه یې او دا خبره خو پټه ده ما او تا بې څه پوهېږو چې مستقبل کې زما دپاره دا کار غوره دی او که دا غوره دی یو سړی ډېر ځان ته پوهه وایي او
دغه پیر پرس او قبر پرس دې غوی ته وو چې غوی یو پیر منګل را پیدا کی یو بابا را پیدا کی هغه دې منګ ته وې ځا چې زما په دې کار کې خیر دې که شر دې سو بوی منګ ها سیده من خو خپل عقل و جنگ او خپل کمزور سوچ بو جنگ او تاته به نخی دي سی خو چې او دا کار به خی او بیا سره من دي سی ان شاء الله وایو کنه وای یره دي سی کارو کې کنه ته دلت خپل کارو بر روان کې د علاقه م خد او ګیرا کوم خدي بیا بغیر د دین زمون خبر پوره کیږي نه بیا به کیو ځ الله به ته برکت واچي خیلم دی ټکی ټکی بیا الله ته راشي او دا بخی دا بخی ان شاء الله یو بی دی ان شاء الله نه زمونږه خبره نه پوره کی اے او دا بخی کله وګفته یو بغیر د دې نه زمونږه خبره نه پوره کی نو دا کم علم دی مونږ سره او ټول کمزور علم ځکه مونږ هر لحظه هر سیکنډ د زړه د هر درس سره د سترګې د رپیدو سره په هر پیر کې موږ خپل رب ته محتاج یو نو ځکه دلته وایي چې وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب او ته په پټو خبرو باندې پوه دا علم ګوره د هیچا سره نشته د انبیاو سره نشته دا د ملایکو سره نشته نو چې اوس د ملایکو سره نشتي انبیاو سره نشتي صحابه کرامو سره نشتي نو د زمونږ د زمانې د دې خلکو د خود ساخته پیران او باباګان د دوی سره به سي وي پیر صاحب له ځو چې راته وکړي خبره چې زما دپاره دې کار کې به سبا سي اوس پیر صاحب د دې نه دی خبر چې سبا به دې مړي کې ژوندی وي سبا خو له ما ډېره لرې وي پیر صاحب ډېر هم نه دی خبر چې سیکنډ بعد به دسره څه کېږي او دې تلی دی د ده نه تپوس کوي چې زما دپاره به په دې کار کې سبا به په دې کې خیر وي که شر به وي نه ته د هغه چا سره رابطه وکړه چې هغه سره دا علم دی او هغه الله ربالعزت دی ها اللهم ان كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال دادا راوي راوي وي يأي ديسي ويلو يأي ديسي ويلو تجكال دا دعا غواري كنا نو يو طريقي سر باوي دوانا بناوي لك ديسي باوي اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري او يا بدي سويتش اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاجل امري واجله سمعت لي شو الا تخبو هي كثرت بدي كار كي زماد بار خيري ديني ودنيوي في ديني ومعاشي دین بنیره دا نقطه سره ده ها موږ دغه طرف ته سوچ نه او څه بنیره دین بنیره لکه اوس یو سړی دی یو کار کول غواړي یو رشته کول غواړي رشته به ووایو زه پری چې دا ځوانان چې کوم بې واده دي دوی به اسې دې موضوع ته خوشحاله شي یو سړی دی هغه رشته کول غواړي یاره دیسی جنۍ مې په کار ده چې بس اخلاقي او بس خدمت هم کوي او زموږ د عزت چېرته خراب نه کي او چې پوښتنه خلک یي او درانه خلک یي او دا یو دغه یو ټولې خبرې زه ستا بنم دې ته دې سوچ کړی دی چې ته به هم دقه شان جنۍ راولې له کوم صفات چې ته غواړې او د هغې د لاسه ستا دینداري ته به وبرباد شي نه شي کېدلی ه خزی دلاسه دین نه خرابی کنه نیشه خرابی ده نو دی نقطه ته دیولی سوچ نکو تو خو یوازی دنیا بورین خطه وی ده باو سرگم دهی چه سهر ناشته که پراته مزدار پخی ایلی که پراته دیده سر و ده گروه بنگا کور دیده سر جارونه کی
زما دي د سره خدمت ونه کې کوجره ټک خطا دینداری زما خراب بنې شي کوي سره دې څه خزر اولی چې هغه دته په دې خپو کې ځان لاله او قرباني هم دغې د سره د دین ته نقصان رشي نو په دې خزه کې دې خزه کې څه خیر شتي دې کې خو هیڅ خیر نشته ځکه دلته وی چې یا الله که په دې کې خیری زما د دین او دنیا د پاره دین او دنیا ته به صرف دنیا سوچ نه کوې ته به صرف د دین هم سوچ کوې یو سړی کاروبار روانی نو دا خو واضح ده چې دنیا ته وګورو نو په کاروبار کې څه ده ګټه ده که نقصان ده ګټه ده ترقي ده ډېر ډېر څه دي تیسې نشي کېدی چې هم د دې کاروبار د لاسه د دې سړي دین ته به وبرباد شي کېدی شي تا چېرته پکې دا خبره مخې ته راوستې ده لکه یو سړی دی ښه دیندارۍ ښه مونځ اودس ما په خپله ګوره داسې کسان لیدلي تاسو هم لیدلي ښه مونځ اودس دینداري کوي چې کله د پیسې ورسره زیاتې شوي دي هغه دینداري ته پاتې شوې ده په دې پیسو کې اوس دا پیسې د ده دپاره خیر شو که شر شو دا شر شو د دې نه خو هغه ژوند ښه و چې د پیسو پکې صحیح ده کمې و خو رب العالمین خود ناراضي و کنه اخرت خود هغه همیشه هغه ژوند خود برابر و نو ځکه مقصد د خبرې دا دی چې صرف دنیا مه یادوه د دنیا نه مخکې دین یادوه ها وعاقبت امری دا خبره پکې وکړه او د انجاب په لحاظ سره پکې خیری یا وی رسول صلی الله علیه وسلم داسې ووي چې په اوس وخت کې او روان وخت کې زما په دې کار کې دنیوي او اخروي خیری انجام د دې ښه روزي کله داسې چې ګوره اوله کې قصه صحیح مزدار وي وروسته انجام یې څه روزي هغه ګډوډ شي یا انجام نه مراد دلته خاتمه والا دا به کوم دنده راغله هم د دقې د لاس سره د اخره خاتمه څه شي هغه ګډوډی شي لکه اوس تا یو کار وکړو دا کار په اولنۍ یو څو ورځو کې یو څو کالو کې ښه مزدار دی انجام د هغې ښه راونوتو د هغې د لاسه تا ته یا دنیاوي غټ نقصان میلاو شو یا دیني غټ نقصان دې ته میلاو شو ها نو که دې کې خیری فقدره لی و یسره لی نو دا زما د پاره زما مقدر وګرځوه او د دې ترلاسه کول زما د پاره آسان کا دو خبرې دي نو دواړو کې ته الله ته محتاج چې یو ستا په تقدیر کې وګرځي آسان کی الله اکبر او چې تقدیر کې د الله ونه ګرځي نو ته به څنګه را پیدا کی او چې الله د طاقت نه درکې دا کې در پیدا کول نو ته به څنګه را پیدا کی بیا وی ثم بارک لی فیه الله اکبر او بیا پاگی که زمان دا پر برکت واجه سه خیسته دعا دا یا اللہ یو گوڑ گاڑی را کمالا تک تو رنگ کے و خب کٹ جی پاو دا دو دیتا سوچ نیشتی جی دیکی با خیری که دیکی با شری پا دیکی با برکتی که نونا نا یو گوڑ کور چی تلس کمری که نمازی دار دکر آکے یا اللہ او پا دی کی برکت دیتا دا سوچ نشتی نو ذکر دلتی دی دعا کی سوی چی یا اللہ پا تقدیر کی مقدری کا زمان پا نصیبی کا ما تے حاصل وال آسان کا او زمان دا پارے برکتی کا اسی کم خبر پا دی دعا کی پاتی شو هیڅ هم پاتې نه شو خیر د دنیا او د آخرت ته د الله نه وغوښتو د دنیا او د آخرت خیر دې د الله نه وغوښتو ها اللهم وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله أو يا الله تاتا پتر كبدي كار كي زمادة پارا
په دین او دنیا کې شری یا د انجام په اعتبار سره په کې شری فصرفه عني وصرفني عن نو زمانه واړو او ماته واړو دلته ګوره دا وان كنت تعلم ان هذا الامر دا هذا ټکی نه دی هذا په دې کې به ته خپل حاجت وي څنګه لکه اوس یو سړی واده کوي نو دې به دلته څه وي اللهم ان كنت تعلم ان هذا الزواج دا واده اللهم ان كنت تعلم ان هذه التجاره دي تجارت كيف هي اللهم ان كنت تعلم ان هذه الارض كذا زمكا ودي كذا بركه دي سبس بيس كايس بكيم توني كان اشياء معامله لا توي دي معاملك الا تلا غار سبطي تكو معاملك نو ایمان واړو ماتي واړو ګور خیال دې ماتي واړو مانه واړو کله تا نه ووري خو ته تي نه ووري خیال دې کنه لکه سړی تا کار نه اساني هو دې بیا من خته دې چې نه نو بس ته نو چې الله دې نه واړو ولې ته تي واړو بیا مخکې چې وقدر لي الخير حيث كان او بیا چې کوم ځای کې خیر زما په نصیب یې کا صرف دا نه ثم ارضني او په هغې ما خوشحاله کا الله اکبر کوم ځای کې چې خیر زما په نصیب یې کا په هغې ما خوشحاله کا قال ويسمي حاجته ورسول الله صلى الله عليه وسلم داوي هذا الامر باندې بده خپل ضرورت نوم واخلي خدا خو دغه دعا شوه دا دعا به ته د الله نه وغواړي دا دعا که چاته زباني یادوي نو ډېره ښه ده دا دعا که چاته زباني یادوي نو ډېره ښه ده او د یادولو پورې که څوک د پاڼې نه وي نو هم جایز دي خو کوم ځای پورې یا دولو پور دا نه چې موږ همیشه دلته دا طریقه جوړه کړه دومره اوږده دعا خو نه ده او فایدې مه و تا ته ده سه الله ته خو یې فایده نه وي ته وایي چې یاره زه نه یادوم نو ته به دا کار وکړي ښه اوس چې کله ته استخاره وکړه او لمونځ دې وکړو نو یو څو خبرې دلته اوس یادې ساته خپل رب مضبوط یقین ساتي چې رب العالمین به ستا دپاره هغه څه غوره کوي چې ستا په کې خیر دی او تا ته به اسانی یو دا مسله ده بله مسله چې د استخاری سره تعلق ساتي هغه دا چې اوس یو زنانه ده او هغه مونځ نشي کولی د هغې بیماري ده په هغې باندې هغې ته یو حاجت راغی نو د مسله سره یاده کوي که دا حاجت راغی او دا ضروري دی همدغه ورځو کې دی نو دا هم د استخاري دعا غوښتی شي ځکه چې دعا نه خو مننه نه راغلی که نه مننه د څه نه ده د لمونځ نه ده ځکه چې ضروري کار دی هغه استخاره کوي نو موږ خو دا نه شته دعا مه غواړه دا خو چرته شریعت کې نه دي راغلي چې حایز زنانه به د الله نه دعاګارې نه غواړي نو دا دې د استخاري دعا ووایي د څه نه بغیر د منځه نه بغیر ها تا استخاره وکړه اوس ورځه په کار باندې په الله توکل وکړه او چې کم طرف ته الله ستا زړه واړه ورځه پي توکل به لوی الله ورځه او خوبونو موبونو انتظار مه کوه دا بې دلیله خبره ده او د عوامو مشوره کړې ده او عوامو هسې نه ده مشوره کړې چې ته بعضو مولیانو نه به اورېدلي چې کله ته استخاره وکړې نو بیا به خوب ویني یاره ماته خو دا مسله نه ده معلومه او که چا را پیدا کړه په سجي کې چې الله یا د الله پیغمبر ویلي نو ماته هم بیا ووایي نه کیدی شي خوب ویني خبره څه کېده نور عام بسه کیږي رب العالمین بستا زړه یو طرف ته اړی
ها يروي زي اسبوعش يو بير من استخارة وكرا خوصا اندازه ونلقي دمات بيوك بيامن بيوك او بيوك اس خبرانات يو وقت بدي سرائشي چه رب العالمين ببتاتا بكي اغلا روخي جي كما دا خير دا ودلتا يو خبر يادكا او بيد تويم يادكا خپل خواهشات با کانترول ساتي خواهشات كدرا مخي تکلو نو ته پکې بیا دې ته انتظار نه کوې چې الله ستا دپاره څه غوره کوي. هغه ما تاته په اوله کې ویلي وو څه مې ویلي وو زړه به خالي ساتي. ښه نو دې سره به مشوره هم شوي نو مشوره او استخاره. بله مسله دا یاده کوي چې یو کس د بل دپاره استخاره نشي کولی. دا زموږ ملکونو کې کوي دام گر تجارت تھی مولی سے بوئی سے ستارا پارا بزو کرو زا نبیا خو با سکو باور کیم کن او اسی ما یو خبر نوٹ کردی دا خپنے شیرانا اگر دا چی کم سڑے دی عوام اللہ دوکی اور کئی کن او دا دوینا دا مالون خوری او دوی تنا چمچے چلے او پلانے سے با آگا سے با دا سے دا سڑے دا خلکو خوار یره و دیره جزا علیم دی نو دن تا پوسو که جزی تا سطح وی دی جزی دی تاوی چی لکه دوم رو گرو وی علیم دی ما تا کینی پاسی دی جزی دی تاوی او دا دا بودنی چا کینی پاسی پاسل که اغا پوها پا علم نده و نو سر علم شتی که علم و سر وی علم سوک بیزتا کئی نا چی تا هر چا تا دی سولیگی پاسیگی چی زن دی زلیل کرده وی عجزی زان لشه دی او زان زیری لکول زان لشه دی نو دی بوی ده بره حق پرسته وی عجزه دی خزدن ده معلوم خوری دینو علم تبا کچی کم علم زان ده دی قسون لری ساتی او دی خلکو تا دستی چمچیم ممچیم دیری نچری نو یه روز متکبر دی یه که زاریگ زمان داری نه من چیوی سو پوری منزد را گلی نیو اگه اقامت نکی دوم را جز سڑه دی اللہ سناشنا جزی نه من چی منزل نیو را گلی اقامت نکی اوی دا دی دی زرکی ہوئی دا خوب جب نیشی ہوئی لے او سمر خسڑے دے زمان چی سمر غلطیانی دی او غلط کارون دی دا گی غگ نکی سمر خسڑے دے ابل خولی گئی وی دا کارم غلط دے دا غلط دے دا غلط دے زاری گا دی علیم نر دی حق پرس نا حق پرس وطا موئی کھا چی دا وہ سپوری سے دے غلی دی فیصله چی کهی دا عجز مولا داده دا داده چود عجزه وی وی دا دومر عجز انسان ده و دومر علمی شخصیت ده چی کلم جرگا و فیصله اینو زمان پا حق که خبره دهی تب رده بوش هم بل عجز را پیدا گی ها آگا بل چی ده بنا رکو آگا اگه یو داده چی انتظارو منتنه که من خو خپل چروت تا گورو که برابری منزل رازو چی رازو اگه اقامت کرده او چی با منبر کین نو زمان غلطیانی بیانه او نه اگه منگ تا جی جان که نه منگ تا چمچه چلی نه زمان دا پارا پا جرگو که و مشورو که کینی نه زمان پا حق که پیسه ای که نو دا لوی ظالم او دا متکبر او ایده ده سره ده سره علم نیشت زاری که خوزه منگ داگه مولانه دیسی بول ده چه مولا؟ زمان مولا زمان مولا ده کمت کرده زمان مولا یعنی زمانگا تابعه او دیسیم که دی زمان مولا یعنی زمان ده علاقه مولا خود ده دیره ما تلگه بعیده کاری ده بلا دیره نیش دیده
زمون مولا چې زمون د عقل سره او زمون د خواهشاتو سره برابر دي. نو ال تسوي تور لي مولي سب د تجارت کومه چې استخاره دی را لکړه و صحیح دی وي کو نو ته به جیبوم کرے کنه جی کرے او حق پرسی کنه او د الله نه یریدون کی مونږ به دی جیب سم لړم کینه و رہی خدا دی سی نه دی سی دوی زمونږ په چل پویږي اگر نور خو سادگانی خود اللہ نے یری او غریبانان غگ نکی او منگوی جرورا درکوی خود دا اخوا دی خواه چی که دا زمان پا چل سم پوه دی زگو روی پیسی نالا او پا دق خبرو خبرو که دی دوبر شوڑو وی دی سلی دا چی تب او تا حیران شی نبیا با دی سبا تا توی ورز پکار مولی سیب سنگا ما استخاره وکړه خوب مې ولیدو چې ورځپي نو حیران بشي ما یو پیر دوی ته اوستې ویلي مو دې داسې مثال دی لکه یو سړی واده کوي ځانله او خپل ملګري ته ویره ته لاړ شه جنۍ وګوره چې څنګه ده نو جنۍ خو ته کیلېږي پسې بل کار ته کې استخاره په چا کې په بل سړي کې مونږ ته هم ټیلیفون کوي بس پوه نه په دې مسله یاره شیخ صاحب که استخاره دې مال وکړي زه پوه کوم په دې مسله چې استخاره خو ستا خپله د الله سره مشوره ده دا دې طریقه ده داسې وکړو بس نو کیدی شي زما د دې جواب نه باید بعض ملګري خپه هم شي مړه درکوو دته بیا ټیلیفون هم ورکي اهو ډاری کوي چې نه دا نیشتې او دا دیسې دا چې بل کس وایي چې نه موږ بدل وکړو ته راشو یا به موږ در شو ته یو پروګرام وکړه او دغه بیا به موږ منلې دا زموږ د معاشرې هغه تصویر دی چې ما تاسو ته وښو که څوک ته انکار کوي هسې به سینه زوري کوي بل کس دا کولی شي چې الله ته ستا دپاره ووایي لکه اوس ته یو کار اراده دي ده او مور ستا د پاره الله ته دا ووایي چې زما دې زوی ته یا الله چې کوم کار کې خیر او تاثار پلار ووایي ملګری ووایي عالم ووایي ته یو عالم ته دا ویلی شي چې شیخ صاحب مفتي صاحب مولوي صاحب زما دې سې اراده ده یو کار ته او زه به خپله هم استخاره کوم خو ته د دعا موږ له وغواړه چې الله هغه کار راته اسان کړي چې زما پکې خیر وي داسې دې ده خیال همدی که نه دی دا سیده دا دعا گفته دا جایز دی خا بله مسئله دا یاده که دیو سڑی حاجتون دیری نو دی با دا هر یو دا پار جدا یو دا استخاره که نو غور داره چی جدا یو دا او که حکونیشی کوله خپل حاجتون دی طول اللہ تا دا دعا که ہوئی دم جایز دی چې سړی ټول حاجتونه الله ته ووایي یو دا خبره یاده کوي او دا فایدهمنه خبره چې په دې به د خپل درس هم ختم کو عبدالله بن عمر رضی الله عنهما یو ناشنا قول دی وایي کله نا کله یو سړی راولږي استخاره وکړي د الله سره الله ولې یو کار غوره کړي او هغه ورته اسان کړي خو د ده هغه کار نه یې خوښ نو دی ناراضه یي دا ډېره جوره خبره ده لکه اوس یو سړی وایي چې زه په دې علاقه کې کاروبار روانوم ډېره ګرمه علاقه ده دلته زه تجارت کوم ما سره پیسې شتي استخاره وکړه خو نصیب د ده په دې سیزي کې وشو چې هلته نه دومره ګرم مارکیټ دی نه دومره غټ تاجران هلته شتي حالانکه ده په خپل الله ته ویلي استخاره کې ده الله ته څه ووي چې په څه کې خیر وي زما په نصیب یې کړه الله ولې اوس داسې ځي کې تجارت ورکړو چې ظاهره کې هغه ځای سوړ دی کمزوری دی خلک هم نشته اوس
یو خوچت مؤمن دا مونږ دغه خبره نه کوو. عام ګناهګار زړه په دغه ځي خوشحاله نه دی. الله اکبر. ناګه وایي وی انتظار کوه خپل رب ته، ځکه چې تا ته سوال کړی دی، او لږ صبر وکړه، انجام به ته وینې، او بیا به دغه رب ته په سجدو کې پروت شکرونه به ادا کړې. اهو مړه ونه شو، موږ خو وایي چې سبا به وشي او سور کېږي به شور کېږي، لکه لږ صبر وکړه. نو تا الله ته ونه وایي چې الله څه کې خیر یا به وکړه. خیر په دې کې دی چې دا کار ستا سبا ونه شي، خیر په دې کې دی چې دې کمپنۍ کې ونه شي. برو چې دې خبر شوې هغه کمپنۍ نه ټول کسان ویشتي دي او ملک ته لېږلي دي، بیا دې تسپی روالې او ټوپۍ روالې، پرون ستا د خپل رب سره څنګه معامله؟ حیا نه درځي دې سړي ته د الله نه چې کله دې ته خیر وغوښتو، اگر ته خیر آسان کړو نو بیا دې په هغه خیر باندې زړه مطمئن نه چې دا ولې داسې وشو. دا ولې د یو سړی ځي بهر ملک ته مسافرۍ له، وایي الله که خیر په کې را نصیب کړه، که خیر الله نصیب نه کړه خیر یې په کې نه و، نو بیا ولې ستا په زړه کې ټک پروت دی؟ خو الله ستا دپاره فیصله وکړه. کیدی شي ته په مسافرۍ کې دا شته چې کومه ټک خطا دینداري د دې نه دی لاس وینځل، کیدی شي جیل ته تللی، کیدی شي چا وجلی، کیدی شي په زینا کې اخته کیدی، کیدی شي د بچی چې ستا کم دی که ته د دوی نه وتی وې، دا ټول بې تربیته لویدو د دوی انجام هغه خرابېدو. که د دې خبرو تا ته پته وې نو دې مهر ملک ته په نه تلو به ته څومره خوشحاله وې. او تا په دې دعا کې الله ته ونه وي چې انک علام الغیوب، مونږ نه استخاري دعا کې چې یا الله ته په پټو خبرې، نو کم رب چې په پټو خبر دی خو خبره دې هغه ته حواله کړې ده، اوس غلی شه کنه. نو کله چې ته استخاره وکړې کنه، او بیا الله ستا دپاره یو کار آسان کړي، نو په دې کار څه اوسه؟ مطمئن اوسه. په دې کې به ستا دپاره څه وي؟ په دې کې به خیر وي. په دې به اکتفا وکړو، او انشاءالله روان درس کې هم ډېر اهم موضوع ده چې زموږ د خلکو ته اکثر خوشحالیږي، خصوصا د مسافر د قرض د ختمولو دپاره دعاګانې. دا به انشاءالله په روان درس کې ذکر کوو. رب العالمین دې موږ ته هغه کارونه او هغه ویناګانې اسانې کړي چې زموږ پکې خیر وي د دنیا او د آخرت، او رب العالمین دې موږ د هغه کارونو نه واړې، او الله دې زموږ نه واړې په کومو کارونو کې چې زموږ دپاره د دنیا او د آخرت شر پروت دی. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.